السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ملګرو الله دې وکړي چې جوړ او روغ بس. ملګرو په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته دروښیم چې تاسو څنګه کولی شئ چې خپل کمزوري تصویران یعنې هغه په کمزوري موبایلونو باندې تاسو تصویران اخیستي هغه تصویران تاسو په ایچ ډي کوالټي کې څنګه جوړولی شئ. او ملګرو که چیرې تاسو یو ځای تصویر اخیستی هغه ځای چې کوم تاسو ولاړ یاست هغه کلر مو نه خوښ یا هغه تاسو بدلول غواړئ نو هغه هم تاسو په هغه کې کلر بدلولی شئ په ډېره اسانه طریقه او په ډېر ښایسته انداز کې تاسو خپل تصویر جوړولی شئ. ملګرو کوم زاړه اپلیکیشنان چې د فیک کارت او داسې نور اپلیکیشنان چې دي هغه ډېر دي. نو نن چې کوم اپلیکیشن زه تاسو ته درښیم دا ډېر هیلپفوله اپلیکیشن دی. د دې څخه تاسو ډېره غټه فایده اخیستلی شئ او تاسو ډېر خوبصورته تصویران کې جوړولی شئ. نو ملګرو ویډیو شروع کړو. د ویډیو شروع کېدو نه مخکې که چیرې تاسو زموږ ویډیو لایک کړی نه وي ویډیو لایک کړئ. او ملګرو که چیرې تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نه وي په درسرہ سبسکرایب بټن باندې به کلیک وکړئ، په ګنټۍ نشان باندې به کلیک وکړئ، په آل باندې به لازمي اوکې کړئ تر څو چې زموږ د نور ښایسته ویډیوګانو نوټیفیکیشن اول تر تاسو پورې در ورسیږي. نو ملګرو د دغه اپلیکیشن لینک ډاونلوډ لینک به زه تاسو ته په ډسکرپشن باندې درکړم. تاسو په یوه کلیک باندې د هغه ځای څخه ډاونلوډولی شئ نو تاسو ته به بیا څه پرابلم نه وي. نو تاسو به اوله وار راسئ اپلیکیشن به خلاص کړئ. چې کله تاسو دا اپلیکیشن خلاص کړئ ملګرو په دې کې بیا تاسو ته دغه رقم درې اپشن راځي، کولیج او کیمرا شو فوټو شو. دغه درې اپلیکیشنونه درې دغه تاسو ته راځي اپشنونه. نو په دې کې به اول اپشن تاسو د فوټو سلیکټ کړئ. چې څنګه تاسو په فوټو باندې کلیک وکړئ تاسو ته خپله ګیلري خلاصېږي د هغه ځای څخه به تاسو تصویر سلیکټ کړئ. نو زه اوس راځم یو تصویر سلیکټوم. ملګرو ما د دغه ماشوم تصویر سلیکټ کړئ. اوس زه غواړم چې په دغه کې ایډیټنګ وکړم. دا به موږ څنګه کوو؟ اول اپشن چې دی تاسو ته د کراپ راغلی دی. ملګرو په دې کې کراپ هم تاسو تصویر کراپولی شئ، کوچنی کولی شئ. دوهم ښایسته خوبصورته کم دغه چې دی اپشن چې دی ټرانسفورم دی. ټرانسفورم څه کار کوي ملګرو؟ که چیرې ستاسو یو طرف ته تصویر کوږ وي هغه کږوالی چې دی تاسو په دې ټرانسفورم کې سمولی شئ. نو اول به د دې ځای څخه موږ شروع کړو. ټرانسفورم که یو طرف مو کوچنی راغلی بل طرف مو غټ راغلی هغه تاسو دلته بالکل لیول برابرولی شئ. او ملګرو که چیرې تاسو تصویر لوړ وي تاسو غواړئ چې لاندې راسي نو هغه رقم هم تاسو جوړولی شئ. یا ستاسو تصویر کوږ د هغه سمېده غواړئ دا رقم هغه روټیټ ورکوئ په دا انداز کې هغه هم تاسو کولی شئ. که چیرې ستاسو تصویر ډېر پر سر پر لوړ باندې پروت وي نو هغه تاسو لاندې کولی هم شئ. که چیرې پر لاندې باندې وي هغه تاسو پورته کولی هم شئ. ډېر ښایسته اپشن دی او ډېره خوندوره طریقه اول دا ده. دوهم هغه طریقه درښیم چې په دې کې دا روټیټ دی، یو سایډ او بل سایډ دا یو سایډ شو دا بل سایډ شو دا کښته او پورته چې کوم دی دا روټیټ دی دا په هر اپلیکیشن کې شته. نو ملګرو په دې کې دوهم اپشن چې زه تاسو ته درښیم هغه فلټر دی. په فلټر کې چې تاسو هر رقم فلټر خوښ وي په هغه کې تاسو لایټ فلټر غواړئ هر قسم فلټر چې تاسو لګوئ په دې کې ډېر ښایسته فلټران دي او ډېر ښه کار کوي. په دې چې بیا څنګه تاسو کلیک وکړئ نو ملګرو دلته د دې ریزولیوشن چې دی هغه تاسو زیاتولی کمولی شئ د فلټر ده. که چیرې تاسو فل وایټ غواړئ فل ایچ ډي کې غواړئ هغه تاسو ایچ ډي کولی شئ. که چیرې په لاو کوالټي کې په های کوالټي کې غواړئ هغه تاسو کولی شئ. په دویم اپشن کې تاسو ته ګلیچ راځي. په ګلیچ څنګه تاسو کلیک وکړئ ملګرو ستاسو تصویر ته داسې یو ګلیچ ورکول کېږي. نو هغه هم تاسو زیاتولی کمولی شئ. چې څنګه تاسو په دې باندې کلیک وکړئ چې څومره زیاتوئ هغومره زیاتولی شئ، چې څومره کموئ هغومره تاسو کمولی شئ. په دې کې تاسو هر قسم کې تاسو لګولی شئ. ملګرو دا تاسو کتلی شئ یو سایډ نه بل تصویر هم وتلی شئ. نو دا رقم تاسو هم کولی شئ. ایډجسټ چې کوم دی په هغه کې تاسو مختلفه قسم شیان لګولی شئ. دا ایچ اس ال چې کوم لګېدلی دی پرو چې ورسره لیکلی په دې څنګه تاسو کلیک وکړئ ملګرو دا تر ټولو خوندور اپشن په دې کې اپلیکیشن کې دا دی چې دلته تاسو خپل د بیکګراوند خپل دغه چې دی هغه ټول تاسو کلر بدلولی شئ هغه رقم تاسو راوستلی شئ. نو ملګرو دغه رقم تاسو خپل تصویر جوړولی شئ او خپل تصویر په ډېر ښایسته انداز کې راوستلی شئ. نو چې کله هم تاسو کلرونه بدلوئ هغه کلر تاسو ته هغه قسم کې ریزولیوشن دا وګورئ ملګرو تیز او لایټ چې دی دا تاسو کولی شئ. دا رقم تاسو د خپل تصویر کپړې چې کوم دی هغه تیزولی شئ، کوم بیکګراوند چې دی هغه تیزولی شئ. نو دا رقم تاسو په هر کلر کې خپل تصویر ته حصه ورکولی شئ چې کوم طرف ته د تیزوالي طرف ته وړي د تیزوالي طرف ته وځي او چې کوم د دغه طرف ته وړي خامېدو طرف ته وړي یعنې هغه به بیا خام راځي. نو تاسو وګورئ ملګرو دا تصویر اول دا رقم خام و اوس چې موږ کوم لایټ دغه ورکړئ هغه دومره تیز شو او په فیس باندې چې کوم دی هغه اثر نه اچوي. نو ملګرو ډېر خوندور اپلیکیشن دی نو تاسو هم د دې څخه ګټه اخیستلی شئ. نو
نو که چیرې ملګرو په دې کې تاسو نور دغه رقم آپشنونه استعمالوئ یا نور داسې کلرونه استعمالوئ هغه تاسو دلته استعمالولی سئ په ډېر ښایسته انداز باندې خپل مطابق چې کوم برایټنس دی هغه تاسو ورکولی سئ تصویر ته هغه تاسو جوړولی سئ. نو دا ګرده دغه لایټونه دي دا به تاسو استعمال کړئ. د دې استعمال نه بعده چې بیا کوم شیان دي تاسو اوکې کړئ بیا به دلته تاسو ایډجسټ ته راځي افیکټ به راځي. افیکټ کې تاسو نینو لایټ ډریپ دا ټول شیان هم راځي. نو په دې کې بیا زه تاسو ته مختلف قسم شیان درښیم. نو فی الحال دا ویډیو غټیږي او زیاتیږي. نو انشاءالله په بله ویډیو کې به زه تاسو ته مکمل د دې طریقه در وښیم چې د دې څخه کاپي موږ څنګه اخیستلی سو په دې کې اورلی موږ څنګه لګولی سو بیکګراونډ څنګه لګولی سو سپلیش څنګه لګولی سو. نو ملګرو دا نینو لایټ چې کوم دی دا ډراپ چې کوم دی دا څه کار کوي دا به ټول زه تاسو ته انشاءالله په بله ویډیو کې در وښیم. نو دا ویډیو ډېره غټیږي ملګرو ډېر خوندور اپلیکیشن دی ډاونلوډ لینک به زه تاسو ته په ډسکرپشن باندې درکوم. کوم چیرې ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ د ملګرو سره شیر کړئ. نو انشاءالله په بله ویډیو کې به سره ملاویږو. الله حافظ.